نو ما چې کوم آیاتونه مبارک تلاوت کړی دي دې کې الله تبارک وتعالى د مجاهد د عمل ذکر کوي. شان نزول د دې آیاتونو مبارکو داسې دی چې یو ځل صحابه اکرام په مسجد نبوي کې راټول شو، د یو بل سره بحث مباحثه کوله چې یره کوم بل لوی نه لوی عمل د نیکۍ وي چې موږ هغه شروع کړو. نو د یو صحابي دا خبره وکړله وی زه به مسجد حرام جوړومه. په بیت الله شریف کې چې څومره د جوړولو کار وي دا به زه کومه. هغه بل صحابي وی یاره د الله کور له چې څومره میلمانه راځي حج او عمرې له زه به د هغې خدمت کوم، په هغې باندې به اوبس کومه. اوس ګوره دا لوی کار دی که نه. یو وی زه به بیت الله شریف جوړومه، په دې کې چې کوم تعمیری کار دی هغه به زه کوم. بل صحابي فرمایي چې د الله کور له څومره میلمانه راځي زه به د هغې خدمت کومه. دا لوی لوی نیکۍ دي، غټی نیکۍ دي. ګوره جومات جوړول یوازې مسجد حرام نه، حدیث مبارک کې راځي چې چا په جومات کې د چنچڼې د جالم نزای جوړ کو د دپاره الله په جنت کې یو بنگله تیار کړه. چا چې د الله د رضا د پاره جومات جوړ کو الله تبارک وتعالى د لره په جنت کې کور جوړ کو. نو یو صحابي فرمایي زه به مسجد حرام جوړومه، په مسجد حرام کې یو منځ په یو لک دی. په څومره دی؟ په یو لک. اے مونږ چې دلته د جمعې دا مونځ کوو، دا چې دی به بیت الله شریف کې وکړو، ګوره چې تا یو لاک د جمعې مونځونه بار وکړو انسان یې په ټول عمر کې نشي کولی. نو په بیت الله شریف کې یو مونځ په یو لاک دی. نو چا چې بیت الله شریف کې سزای جوړ کو او په هغې کې یو حاجی یا عمرې والا کس یو مونځ کوي، نو د دغې یو لاکو مونځونو ثواب دې انسان ته میلاویږي چا چې دا بیت الله شریف جوړ کړی دی. او هلته په لکاو باندې خلک عمرې لځي او حج لځي، په لکاو په زرګاو ځي که نه، دنیا د هلته راټولیږي. نو هلته به بیت الله شریف کې چې څومره مونځونه کوي او چا چې به بیت الله شریف کې ځای جوړ کړی وي او یو مونځ پکې په یو لک دی، نو دغه پکې څه شته که نشته؟ ګوره دا ډېر لوی عمل دی. نو هغه یو صحابي فرمایي وایي زه به بیت الله شریف کې تعمیری کار کوم، دا به جوړومه. هغه بل وایي وایي د دې الله کور له چې څوک میلمانه راځي زه به د هغې خدمت کوم، اوبه به پیس کوم. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي بیت الله شریف له چې څوک راغی دا د الله میلمه دی. دا د چا میلمه دی؟ دا د الله میلمه دی. ګوره دا لوی عملونه دي. نو یو فرمایي زه به بیت الله شریف جوړوم، بل وایي زه به د الله د کور د میلمنو خدمت کومه. الله تبارک وتعالى آیاتونه مبارکه په نبی علیه الصلاه والسلام باندې نازل کړو چې اے زما خوږه پیغمبره دا صحابه و ته لاړ شي، دوی لوی عمل طلب کوي، دوی لوی د نیکۍ کار کول غواړي. نو دې صحابه و ته ووایا چې ګورې د جهاد سره یو کار برابر نه دی. الله تبارک وتعالى آیات مبارکه نازل کو اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. اجعلتم آیا گرزوی تاسو سقایت الحاج د حجانو اوبس کول د هغې خدمت کول وعمارة المسجد الحرام او د مسجد حرام جوړول دا تاسو په شان د هغې چا گرزوی؟ کمن آمن بالله چا چې ایمان راوړی په الله باندې والیوم الاخر په ورځې د آخرت باندې وجاهد فی سبیل الله او د الله تبارک وتعالى په لاره کې څه کوي؟ جهاد کوي. الله تبارک وتعالى فرمایي لا یستوون دا زما په دربار کې برابر ګورې نه دي. اے یو سړی بیت الله شریف جوړی، په حاجیانو خدمتونه کوي، اوبس کوي، بل طرف ته یو سړی جهاد کوي. الله فرمایي دا تاسو برابر ګرځوئ؟ دا څه د تعجب کار تاسو کوئ؟ دا خو ډېره عجیبه خبره ده. دا برابر نه دي، دا جهاد والا ته ډېر زیات غوره دی. او څوک چې ګورې څوک الله تبارک وتعالى بیا فرمایي څوک چې د جهاد سره بل کار یو شان ګرځئ، یو شان ګورې غوره نه، یو شان که ته وایې زم حج کومه، زه عمره کومه، زه مونځ کومه، زه په مدرسه کې درس کومه، زه تبلیغ کومه، دا د جهاد برابر دی. دا د جهاد څه دی؟
الله تبارک وتعالى فرمائے قبل عمل دی د جهاد سره برابر اوګرزو ته ظالم ی او والله لا يهدي القوم الظالمين الله قوم ظالم ته ہدایت نه کوي سوک چې دا وای چې درس او تدریس جهاد دا درس او تدریس تبلیغ یا حج یا عمره دا د جهاد برابر دی صرف د جهاد سدی صرف برابر دی الله وی دا کس ظالم دی دا کس ظالم دی ہاں یو کس دا وی چې دا د جهاد نه غوره دی نه هغه خو ډیر ظالم دی دا د جهاد سره برابر نشي کېدی هغه ځان له خبره ده چې مونز حج عمره په مدرسه کې سبق ویل دغه رنګې تبلیغ کول دا ځان له لوی فضیلت لري لوی ثواب لري خو د جهاد په شان ته ثواب نه لري د جهاد په شان ثواب نه لري جهاد ډیر لوی فضیلت لري لوی فضیلت لري نو غرض می دا کو چې مسلمانانو جهاد پریخه ده جهاد ځکه خو د ذلت او د رسوایی سره مخامخ شوی دی احادیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلات والسلام یو صحابی دے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دے فرمائی سکسانو دے نبی علیہ الصلات والسلام نے تپوسو کو قیل یا رسول اللہ ما یعدل الجہاد فی سبیل اللہ دوی دا اللہ پاک پیغمبرا کم عمل دا سے دے چاہت دے جہاد فی سبیل اللہ سرسدے برابر دے صحابہ و تپوسو کو دا سی کم عمل دے چاہے دا جہاد فی سبیل اللہ سر برابر دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تو فرمائے لا تستطیعونا تاسو طاقت داغی عمل نہ لرے چیز در تو اخیما دا سی عمل خونشت دے چی دا جہاد برابر وی او کزی در تو اخیما نو تاسو طاقتو نہ لرے چا عمل وکے نو صحابہ دا سوال بیا بار بار وکو فعادو علیہ مرتین او ثلاثہ دری زلا یا دو زلا دا تپوسی وکو دیوی وی ما یعدل الجہاد فی سبیل اللہ دا جہاد کم عمل برابر دے دا تپوس دی دو دری فیری وکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو فرمائل وی مثل المجاہد فی سبیل اللہ کمثل السائم القائم القانتی بآیات اللہ لا یفتر من صلاة ولا صیام حتی یرجع المجاہد فی سبیل اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو فرمائل وی اے یو سڑے دے آغا ہمیشہ دا پار سکی روجی نیسی پا عبادت پاندی ولاڑ دے اے روجہ دار ہم دے او دا اللہ عبادت ہم کئی دا شپی تہجد ہم کئی دا قرآن تلاوت ہم کئی دے ہمیشہ دا کئی تر آغی پوری چی ترسو پوری مجاہد واپس دا جہاد ننے دے راغلے سمانا مجاہد لال جہاد تا او دل تا یو سڑے پا جماعت کے اختشو پا روجہ اونی والا دا شپی پا عبادت شروع شو دا اللہ دا آیاتونو تلاوت شروع کو روجہ دار ہم دے پا تہجد ہم ولاڑ دے او دا اللہ دا قرآن تلاوت ہم کئی ہمیشہ دا پارا ترسو چی مجاہد واپس ندے راغلے دا سی سوک کولی شی مجاہد خوچ جہاد تلار شی کل کال نوی کل میاش نوی کل دو کال نوی اگا پا جہاد کیوی نو دو کال سوک پار لپسی روجنی ویشی میاش سوک روجنی ویشی نو مجاہد تلے یو میاش پا جہاد کی جنگی گی او تا یو میاش مسلسل روجہ نہیں ولی مسلسل روجہ روجہ ماتے پا کینہ کئی پا تہجد ولاری دا قرآن تلاوت کئی بیام دا مجاہد برابر نہیں چی روجہ ماتے پا کینہ کئی یو میاش کرے یو میاش یا یو کال تر سوچ مجاہد واپس نظر آگلے کو کال تیرے کو دوک تیرے او تدل تا پا عبادت پاندے ولاری بیا دی ہم دا مجاہد فضیلت حاصل نکو نبی علیہ السلام تاسو دا طاقت نہ لرائی یعنی مطلب دارے دا مجاہد اگر ثواب تو نشی حاصل ہوئے اگر تو نشی حاصل ہوئے یو حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا یو صحابی تپوسو کو اذا اللہ فاک پیغمبرا زما سر شپک زرا دینار دی دینار دا سرو زرو پیسی تا ویلے کی پاک زمانے کی دا سرو زرو پیسی وی زما سر شپک زرا دینار دی ز جہاد نشم کولے خدا غوانم چې دا شپک زره دیناره د الله په لار کې ورکم او د مجاهد په شان ته ثواب ماتم میلوش نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی کو دا شپک زره دیناره ته د الله په لار کې ورکړی کنه د الله په لار کې دا شپک زره دیناره ته خرج کی
نو د مجاهد د بوټانو باندې چې کومه دوړه لګېدلې داغې هم نه ثواب هم نشي حاصلولی. اے مجاهد دا بوټان پخپو کړي دي او په هغې کې مزي مزي. نو نبی علیه السلام وفرمایل وی کو ته شپږ زره دیناره خرچه کی او د مجاهد په بوټانو کې چې کومې تسمې دي مزي دي په دې چې کومه دوړه پرته وي نو هغه ثواب هم نشي حاصلولی. ته خو د مجاهد برابر ثواب حاصلول وای چې زه د هغې برابر ثواب حاصل کړم. هغه یو صحابي راغی وی د الله پاکه پیغمبره ما ته یو داسې عمل وښیا چې زه په کور کې ناست یم او هغه کوم او د مجاهد غونته کې ثواب ما ته میلاویږي. د مجاهدینو غونته کې ثواب ما ته میلاویږي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی لو قمت اللیل و صمت النهار لو قمت اللیل و صمت النهار کو چرته ته همیشه د پاره روجی نیسی او همیشه د پاره د شپې تهجد کوي ټول شپه ولاړې الله ته تهجد کوي ټول ورځ دې روژه نیولې ده. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل لم تبلغ نوم المجاهدی ته د مجاهد خوب ته هم نشې رسېدې. اے ټول شپه دې د الله په تهجدو کې همیشه د پاره ورځ دوه نه همیشه د پاره د شپې څه کوي تهجد کوي همیشه د پاره دې د ورځې څه نیولې ده روژه نیولې ده. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل لم تبلغ نوم المجاهد فی سبیل الله څوک چې د الله په لاره کې جهاد کوي ته د هغه خوب ته هم نشي رسېدی. مجاهد چې کله اوده دی ځان له په خوب باندې جهاد خو هغه ټایم نه کوي یو ټایم کوي کنه خوب پکې کوي کنه کوي مجاهد ځان له اوده دی په خوب باندې او ته دلته ټوله شپه په تهجد ولاړې بیا هم د هغه ثواب ته نشي رسېدی د هغه مقام نشي حاصلولی. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے وی یو انسان دے اگر دومره مقدار سره جہاد وکو په دومره مقدار سره چې سړی دا وخه لوشي وخه نو د دې وخه نه سړی داری وی. اے دا غولان چې خلک لوشي د پوی داری وی کنه یو دار وی بیا بل دار وی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے وی د ساروی په لوش کې د وخه په لوش کې د دوو دارو په منځ کې چې څومره ټایم دی دومره ټایم سره چا جهاد وکړو وجبت له الجنه هغه دپاره جنت واجب شو. اے یو منټ نه یو ګنټه نه د سیکنډو حساب سره ځکه سړی چې د څاروي دا یو دار وي دا بله داره چې وي په دې کې منټونه لګي کو سیکنډۍ لګي صرف سیکنډۍ پکې لګي کنه وی په دومره مقدار سره چې چا د الله په لاره کې جهاد وکړو سړی چې څاروي لوشي او دا دوو لوشو په مقدار کې چې کم د دو دارو په مقدار کې چې کم ټایم وي دومره مقدار سره د جهاد وکړو. حدیث مبارک راځي وجبت له الجنه الله دل ر جنت سکو واجب کو بیا ورلم الله جنت واجب کو. جهاد دومره لوی فضیلت لري دومره لوی فضیلت لري. لنډه دا ده چې څوک د الله د رضا د پاره د اعلی کلمت الله د پاره د الله په لاره کې جهاد کوي جهاد نو په مخ د ځمکه بل عمل داسې نشته دی چې مونږ وښیو مونږ وایو دام د جهاد برابر ثواب لري نشته داسې بل عمل. اے هر انسان چې مړ شي کنه نو دی په برزخ کې څه ټایم تېروي قبر کې د قبر ژوند د ده سره څه وخته پورې وي. عالم مړ شو تبلیغي مړ شو حاجی مړ شو بل څوک مړ شو بل څوک مړ شو دی به په برزخي ژوند کې وي یا خوشحالۍ دي او یا عذابونه دي. قبر کې یا خوشحالۍ دي او یا څه دي عذابونه دي. جنت ته او جهنم ته به کله تلل کیږي چې کله قیامت واقع شي چې کله قیامت واقع شي یا جنت یا جهنم دی د هغې نه مخکې برزخي ژوند دی برزخ یو پردې ته ویلی شي. خو مجاهد مجاهد باندې برزخي ژوند نشته دی. مجاهد چې څنګه مړ شو کنه دی ډایرکټ جنت ته ځي دی ډایرکټ جنت ته ځي د باندې د قبر ژوند نشته دی ډایرکټ الله تبارک وتعالى جنت ته بیای او د دو روح هلته د شنو مرغو په شکل اے په دغې مقدار سره دا په جنت کې پاتې کیږي او د دوی بنگلې د الله د عرش ته لاندې دي. مجاهد ډایرکټ جنت ته ځي چې دی مړ شي او شهید شي ډایرکټ جنت ته ځي. بل هیڅ یو انسان داسې نشته چې ډایرکټ جنت ته ځي په هغه باندې برزخي ژوند تیریږي. جنت او جهنم تر قیامت پر ورځ بیا تللی دي. نو جهاد دومره لوی فضیلت لري دومره لوی فضیلت بل داسې عمل نشته چې مونږ یاد کړو چې دومره لوی فضیلت هغه لري. لنډه ده مسلمان ولې رسوا شوی دی ولې ذلیله شوی دی ولې د کافرو لخته او د ده سر دی
د کافر گزار دی او د سر دی وجه دا ده چې د جهاد پریخی دی. وجه څه ده؟ د جهاد پریخی دی. د دنیا سره مینه شروع کړې ده. نبی علیه الصلاه والسلام یو ځل وفرمایل، حدیث مبارک دی، نبی علیه الصلاه والسلام وفرمایل چې کله اخیره زمانه شي په تاسو باندې به دا کافر داسې راځي داسې لګوکې سړی چې ماتې ډوډۍ باندې راځي. یو وږی سړی دی او ماتې ډوډۍ ته رامنډه وخي او هغه خوري که نه، وایي دا کافر به په تاسو باندې داسې راځي. صحابه و تپوس کو، وایي دا الله پاک پیغمبر ولې مونږ به لږ یو، مونږ به لږ یو ځکه دا کافر به په مونږ باندې داسې راځي. نبی علیه الصلاه والسلام وفرمایل وی نه نه، تاسو به زیات یې ډیر به یئ، خو داسې به یئ لکه د اوبو زګ. په اوبو ډیر زګونه ولاړ، خو چې لاس کې نو څه شی بیا ایش یې نه. صحابه و تپوس کو، دا الله پیغمبر دا ولې وجه څه ده؟ نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل دوه وجې دي، دوه وجې. یو دا دی چې د مال سره خو به محبت پیدا شي، او دویم دا دی چې مرګ به بد ګڼی، مرګ به بد ګڼی. د دنیا سره به دې مینه وي او د مرګ نه به نفرت کوي. نو چې کله دا دوه څیزونه په تا کې موجود وو، نو ته بیا جهاد نشي کولی، نو کافر به در باندې راځي، بیا به داسې ورته تخکاري لکه ماته شوې ډوډۍ. اوس دا دوه خبرې په مونږ کې موجود دي، دا دوه خبرې. د فلسطین خویندې، د فلسطین میندې چغې وي، ګټې په لاسونو کې نیولې دي، وایي مسلمانانو د الله دپاره خو مونږ د دې کافرو نه خلاص کوي که نه، زمونږ عزتونه تار تار شو، مونږ خو د دوی نه خلاص کوي که نه. مسلمانان راټول شي، مسلمانانو حکمرانان و راځي چې دعا وغواړو چې الله تبارک وتعالی دې د فلسطین د مسلمانانو امداد وکړي. دا د مسلمان حالت شو، دا د مسلمان حالت شو. یا خو هغه زمانه وه چې پسند کې یوې جنۍ چغه کړه، وی ای حجاج ابن یوسفا، ای د مسلمانانو حکمرانه، ته چرته چې زموږ عزتونه لوټ کیږي؟ محمد ابن قاسم تاریخ به تاسو ته یادی، د مسلمانانو زنانه وي په کښتۍ کې سوری وي راتلی، د سن گورنر راجا داهر حکمران چې کوم د هغه پوجیانو د مسلمانانو د زنانو عزت ته لاس کو، د هغې بې عزتي په کښتۍ کې کوله، د یوې جنۍ د خولې نه چغه ووته، وای د مسلمانانو حکمرانه چرته زموږ عزت مخپوس کا. هغه زنانه گرفتار کړي راجا داهر کسانو، د هغې بې عزتي یې وکړي. په کښتۍ کې یو سړی و لاړ عربو ته، چې هلته ورسېدو حجاج ابن یوسف یو ظالم بادشاه تیر شوی دی، یو ظالم بادشاه تیر شوی دی، ډېر ظالمو. خو چې دا خبره ورته وکړه، وی د غیر مسلمو کسانو او د مسلمانانو د ښځو عزتونه یې لټول، وی د جنۍ د خولې نه چغه ووته چې ای حجاج ابن یوسف راشه زما عزت بچ کا. وی خا ما ته یې چغه والی، خا د مسلمانې جنۍ عزت لوټ کېدو. محمد ابن قاسم یې راوغوښته، ولس کاله عمر دی، ولس کاله. وی لاړ شه سن باندې حمله وکړه، او تر څو چې دې پته کړې په ما به خپل مخ نه لګی. ولس کاله عمر دی د محمد ابن قاسم، او راغې په سن باندې حمله وکړه، او د راجا داهر کسان او هغوی ټول مردار کړو. او چې کله یې سن یې فتح کړو، وی ما هغې زنانه له بوځئ، ما ته وښیې هغه چرته ده. چې لاړ هغې زنانه ته، حجاج ابن یوسف ورته په جړا شو، په سینه ورته لاس کېښودو، وی خورې د مسلمانانو حکمران حاضر دی، خوري د مسلمانانو حکمران حاضر دی، ستا چغې واورېدله. نن په فلسطین کې هغې چغې وی، وی مسلمانانو تاسو چرته یئ؟ مونږ راټول شو، وی راځئ خیرې ورته وکئ. دا د مسلمانانو حالت شو، د هغې په لاسو کې ګټې دي، تینګړۍ دي، په هغې باندې ګزار کوي، د الله اکبر چغه وی. د مسلمان سره ایټمبم دی، دې ته ګیر چاپېره طواف کوي، څوک یې رانه ونسي چرته، دا ایټمبم به تاله څه کوي؟ زمونږ بیت المقدس زمونږ اوله قبله د هغې په قبضه کې ده. حدیث مبارک کې راځي، چا چې په بیت المقدس کې یو مونځ وکړو، الله تبارک وتعالی دته ټول ګناهونه وبخل. هغه قبله اول زمونږ د کافرو په قبضه کې ده، راشي د پیزار پخپو پکې ګرځي. موږ مسلمانان وایي موږ ایټمي قوت یو، زمونږ سره ایټمبم دی. نو یاد وساتئ، یاد وساتئ، الله به زمونږ نه تفوس کوي. زه تمام مجاهدینو ته وایم، تمام مجاهدینو ته جولۍ ورته غوړوم، مینت ورته کوم، سوال ورته کوم، د الله د رضا لپاره جهاد ستاسو کالو سر شروع دی، ټول عمر تاسو جهاد کوئ، الله دې اجر عظیم درکړي، الله دې ستاسو د برکت زموږ ګناهونه معاف کړي.
خو اوس ورته یو آواز کوم اے مجاهدینو د الله د رضا لپاره خپل ټول کاروای ودروي ولاړ شئ فلسطین ته لاړ شئ فلسطین ته او خاص کر مسلمانانو ته هم تاسو د یو بل نه دا لاس وباسئ د یو بل د ګریوانه دا لاس وباسئ په یو بل باندې دا جنګونه فریدوئ په یو بل دا حملې فریدوئ ما ته به بیا وایي چې دا د جهاد منکر دی زه د جهاد منکر نه یم زه د دې خبرې منکر یم چې مسلمان د مسلمان نه وجني ما ته په دې باندې درد راځي چې مسلمان د مسلمان سره اړم دی او کافر راته خوشحالیږي ما ته په دې تکلیف را رسي زه ورته وایم لاړ شئ او دې اسرائیلو باندې داسې حملې وکړئ چې دنیا یاد وساتي چې د اسرائیلو بچې بچې یاد وساتي مخ د ځمکې ته وزګار کړي یو تباہی والا ہٹلر کڑی وا دو تباہی دی والا اس مجاہدینوں کی ہٹلر مخدز مکی دو اسرائیل نے پاک کڑے ہو او بیا تینا سکسان پری خود نو داغت تاریخی الفاظ دا او دا ہٹلر غالبان ہٹلر نو می دے کنا داغت تاریخی الفاظ دی دا وی دا کم می چی پری خودو وی دام دا پری خودو لائک ندی دا کم اسرائیل چی می پری خودل وی دا پری خودو لائک ندی خوی دا دی دا پار می پری خودل چی دا نسل پا دنیا کی موجود وی چی سبا دا پار خلق کو بیا دا خبر کئی چی ہٹلر بد ندی کڑی وی دا دمر زلیل او دمر رسوا او دمر شرپسن خلق دے چی خلق روس تو دوی تا گوری نو خلق بو چی ہٹلر ناروا نو کڑی مونگا وسوایو کنا وی دا می صرف دا دی نسل دا پار پری خودو چی دا دوی دا خباستون خلقی نی چی بیا ما تا گناہ نکی دا دومره ذلیل او رسوا خلق دی زه مجاهدینو ته وایم د الله د رضا دپاره د الله د رضا دپاره خپل تمام او مسلمانانو ته هم د عربو نه خو ګیله نشته د عربو نه خو ګیله د عربو نه خو ګیله نشته دی هغوی اسرائیل تسلیم کړو غاړې ولا ورکړي زمونږ وروڼه یې وي هغه لاړ تباه او برباد شو او عیاشو تباه کړو اخو مالونو تباہ کرو اگی تو امریکوی کی نہ غناستی کوئی پاس نو پاسی او یو بل خبرہ زمون د مسلمانانو فوج مشتا کنه غالبا زمون د مسلمانانو د ملکونو زان یو فوج دی غالبا او زمون یو جرنیل دی اغه مشر دی دا فوج زمون د سده پاره دی دا چې دغه عربو په شیخانو باندې کله سخت راش بیا بدا اے دغه شیخانو باندې کله سخت راش کنه بیا بدا پکار راضی اسی پکار نه راضی اس پہ فلسطین بانی حملی کی گیا فوج جان لو دب روتے پاگی بانی سو اچھی کل پیو شیخ بانی تکلیف راہ بیا بدا فوج پس کے راضی پہ حرکت کے راضی اگی خو ڈالر ہو مالون ہو نو داغی نہ دا عرب نہ ہو گلا نشت دے کو عرب ہو سوک پتہ مشو داغی نہ خوئی دلی دا تری دا صرف دا سر وخلی او دا بر وخلی او دا خپیال بیخ پی او پلاس کی غٹ نہ غٹ اسلحہ یو کلاشن کو دغی مجاہدین تو زمستر کی غڑی گی دغه مجاهدین ته زموږ سترګې غړېږي چې رو جماعت ته کینې نو وچ ډوډۍ ته په دسترخوان پراته ای او هغه په اوبو کې پسته یې خوري او چې د یو الله اکبر چغه کینو په روغ دنیا باندې لړزه راولي یاد اوساتای د الله اکبر چغه ډیره درنه چغه ده ډیره درنه چغه ده چې د الله اکبر आवाज ولګي د کافرانو په دې دا کې داسې لړزه راځي الله اکبر چغه ډیره درنه ده خو کاش چې ارمان چې مسلمان میدان جهاد ته لاړ شي او دا چغه ووي مونږ دلته مسلمان وجنو مونږ وایو الله اکبر د دې الله اکبر زور نشته دی تم وایو الله اکبر زم وم الله اکبر د دې زور شته نه تم مسلمان یو زم مسلمان یم دا زور لري دا ته الله اکبر د کافر په مخ کې وایي چې پاغه باندې بزای به وشي راځي کنه راځي په باندې بزای به وشي راځي دا دومره درانه چغه درانه چغه ده نو افسوس راځي افسوس راځي یقین په الله وکي زه اکثر بیانات اوس نه کوم زما دا زړه خولې له راغلی دی بعض اوقاتو کې خپل هغه جذبات بیا نشم برداشت کولی زه صرف او صرف دا خبره کوم چې مسلمانانو کې زه اتفاق غواړم په مسلمانانو کې یووالی غواړم په مسلمانانو کې اتحاد غواړم او زه دا غواړم چې مسلمانان دې داسې دیوار کافر ته شي لکه د سټلو دیوار چې داسې یو مسلمان دی یو موټی شي زه د حدود او د پولو پابند نه ما زره دی قائل نه ما چې دا زما د ملک مسلمان دی نو دا زما دی او دغه زما نه دی زوم چې په نومي مسلمان دی او په مخ د زمکه په کمزه کې پاتې کیږي زما ورور دی زما ورور دی زوم زما دشمن کافر دی کافر هغه زما جړړي وباسي الله تبارک وتعالى دا عمل کول توفیق راکي او
دعاګانو ته پاتې یو نو څه ته پاتې یو دعاګانو ته پاتې یو نو دعا په اخلاص سره واړی ښه نور خو را سره څه نشته نه چې دا دعا خو په اخلاص کوو که نه چې دا خو په اخلاص کوو که نه چې الله د فلسطین د مسلمانانو ته مل شه او په آخر کې یوه خبره کوم خبره مې اوږدیږي خبره دا کوم چې ګیله مې د مسلمان نه هم شي تیرو ورځو کې ما یو تصویر کتو د فلسطین د مسلمانانو یوه جینۍ ده او په لاس کې ورسره تیږه د ګټه ده اړولې ده په هغې کافرو ګزار کوي تاسو ته پته ده هغه جینۍ په کوم لباس کې ده په پین شرټ کې ده مسلمانه ده په پین شرټ کې ده او په کافر باندې ګزار کوي نو بیا موږ وایو الله زموږ امداد نه کوي نو اے زموږ د پاکستانیانو څه حالت دی دلته خو لا خیر خیریت دی پنجاب ته لاړ شئ دغې پنجابیانو ته حیا پیژني عزت ټول نه یادوم اکثریت یادوم اکثریتو بازارونو کې څه حالت شروع دی عزت پیژني حیا پیژني غیرت پیژني سبا به موږ باندې حمله وشي نو موږ به وایو چې الله زموږ امداد نه کوي الله د دې مسلمان امداد کوي دا مسلمان دی خزرې بار بار بنډه ګرځي پرده دی نه کوي دغه نه کوي دا مسلمان دی وایي د مسلمان خو الله امداد نه کوي الله د دې مسلمان امداد نه کوي د الله څه کار دی نو فلسطین د مجاهدی د مسلمانانو نه مې ګیله شته دی اگر چې امداد به کوو چې هر قسمه امدادي خو ګیله مې ته شته ځکه د فلسطین زنانم په پین شوټونو کې ګرځي او کاڼی اړولي او په اسرائیلو یې ورولي نو زموږ باندې چې سبا راشي نو موږ وایي زموږ الله امداد نه کوي الله د دې مسلمان امداد الله تبارک وتعالی فرمایي وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین دا د الله وعده ده چې تاسو به په مخ د ځمکه مسلمانه اوچتي په مخ د ځمکه به ستا حکمراني او ته به اوچتي خو شرط ولا دا دی ان کنتم مؤمنین کو چرې تاسو څه یې مسلمانان یې اے چې ته کامل مؤمن یې نو ته به غالب یې نو دا مسلمانی د زموږ ده الله زموږ سره وعده کړي چې تاسو به غالب یې دې مسلمانۍ سره نه نه د دې مسلمانۍ سره ګورې د الله وعده نشته په دې توګه کې پرې نه نوځو چرته مونږ وایو د مسلمان سره څنګه د الله امداد دی چې مسلمان به غالب یې نو مسلمان مسلمان نه دی پاتې شوی نو د الله امداد د کوم طرفه راشي نو یو دا دی چې هغې ته دعا کوو دویم دا دی چې د خپل عمل څه وکړو اصلاح وکړو د خپل عمل اصلاح وکړو الله غیر به زموږ دعاګانې قبلېږي الله دې ته تمام مسلمانانو حفاظت کړي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.